أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود أيمان ولو فركي لو زنا. ګوره د دې صورت ابتدا د دې اواز نه شوې دي ندا نه یا ایها الذین آمنوا ای ایمانوالو. ځای په ځای ما تاسو ته د عبدالله بن مسعود رضی الله عنه دا قول ذکر کړی دی، امام ابن ابي حاتم راوړی دی. هغه به وي واذا سمعت الله يقول، کله چې ته واورې چې الله وي یا ایها الذین آمنوا ای ایمانوالو، فرعها سمعك نغوته کېده، ځکه چې یا خو د خیر سلار د تخی او یا دی د شر نه منع کوي. دوکې یو ده درېمه پکې بلی شتي نه، چې کله تا ته وویلی شي قرآن کې ګنې یا ایها الذین آمنوا، نو یا خو د ته الله څه خیر ښیي یا دی د څه شر نه منع کوي. نو غوږ یې ښودو کې خیر دی مطلب دا شو، او نه یې ښودو کې نقصان دی، ځکه غوږ دې کېنښو یا ایها الذین آمنوا ته، نو دغه خیر چې الله خوله دی دغې نه محرومه شي، او دغه شر چې الله خوله دی چې دې نه ځان ساته په هغه شر کې به واقع شي. نو غوږ ورته ږدی یا الذین آمنوا، بله دا چې موږ د ایمان دا ونه کړو چې موږ مؤمنان یو، مسلمانان یو که نه یو؟ نو یا ایها الذین آمنوا کې اواز چاته دی؟ پخانو مړو مسلمانانو ته، هغوی ته دی. هر څوک چې دا قرآن لولي اوري او د ایمان دعوه کوي خطاب هغه ته دی. اوس که ستا دپاره پکې څه خاص استثنایي نو هغه جدا مسله چې نه زه خو پکې نه یم، بلکې علماو دا خبره ذکر کړې ده. وایي امام زهري وایي کله چې الله وایي یا ایها الذین آمنوا ای ایمان والو، فالنبي صلى الله عليه وسلم منهم، نديك پیغمبر هم دن راغي دغه چا کوم ایمان والو کړي کنه. ها بعضو زینو کړي پیغمبر د پاره استثناءات دي، خاص احکام دي دغه پاره هغه ته الله جدا بیان کړي. او چې کله عام ویل شي یا ایها الذین آمنوا، نو پیغمبر به داخل لري کنه؟ داخل لري. نو چې پیغمبر به داخل لري مو ته به نه داخل. نو دا مسله چاته بیانېږي؟ دا اوس یا ایها الذین آمنوا منتا يا أيها الذين آمنوا دا منتا دا مسألة يعني. أوفوا بالعقود. الله أكبر. السورة شروع بدي كي ولو زنا بورا كوي. أوفوا معنا وفا كوي، وفا داري ستوي خبري بورا كولو تا دا خبري سر ترى سولو تا دي تا وفا داري بالعقود. عقود دا عقد جمد لو زنا بكسات محكمة تاوست. اوفو بالعقود زمون دین هغه د وفاداری دین دی. ګوره تاسو ته پته شته زمون په دین کې د کافر سره غدر او خیانت کول یو خو جنگی حالات دی، هغه جدا مسله. عام حالات کې د کافرانو سره غدر او خیانت کول د ناروا دي. نو دیسی دین او دیسی شریعت بل کم ذکر دی. اوس یو ګوره مسلمانان که چرته کوتاهی کوي نو دا خو د هغوی کوتاهی ده. بعض وایي یاره وایي د دې والعیاذ بالله دي مسلمانانو نه به دې زړه تور شي، لکه دا خو په عربونو مسلمانان دي، اخر ستا د ټولو مسلمانانو نه ولې زړه تورېږي؟ دا خو الله مني دا خلک، دوی خو الله ته سجدې لګوي، دوی د الله بندګي کوي، ستا د ټولو نه څنګه زړه تور شو؟ یاره ولې وایي دا دلته یو کس دی ابرو زما له دوکه راکړه. نو خو صحیح شو، دا د هغه کوتاهي ده، دا د هغه شخصي کار ده، غلطي ده. د دې دره څه ته د الله د منونکو د ټولو نه زړه تورې. دغه شان بعض په دین پسې خبرې شروع کړي، لکه کله اوس یو ګیرې والی یو کار وکړو، عالم به هم نه وي خو ګیرې والا عامي سړی دی، ګیره پرېښودی د الله عبادت یې کړی دی، ګیره پرېښودی عبادت دی، او د دې نه یو کار غلط وشو. اوس چې د چا زړه ډک دی دین ته او دیندارو ته، بړه سوی زړه کې دی کنه؟ نه دی. دا ټول علما دقه شان دي. اول خو دا سړی عالم نه دی،
او کبیل پر از عالم شو نو عالم هم انسان دی کوتای تو شو من بدا وای چې د دې سړي دا کار غلط دی او دې کې نه د اسلام سره دخل شتي نه په کې د علم بلکې اسلام او علم خود ته وای چې دا کار مکو دته مدرسه یونیورسيټي جامعه استادان ټول ته وای چې دا کار مکو نو کله چې دې اعتراضات شروع شو پوه شي چې دې سړي په زړه کې یو بڑا سپروت دی او د موقع کتا چې دې شي سموقع راشي چې زه د دین راټینګ کوم او د دین سره چې کوم خلک تعلق ساتي هغوی راټینګ کوم په څه طریقه باندې نو خبره ما دا کوله چې الله خو موږ ته وایي لوزونه پوره کوي او یو سړی لوز نه پوره کوي نو دا د هغه کوتایي ده یعنې دین خو زموږ ښایسته دین دی اوفو بالعقود به یاده ساتی عقدونه دوه قسمه دي او لوزونه دوه قسمه دي یو هغه لوز دی چې موږ د الله سره کړی دی نو دا کوم لوزونه دي عبدالله بن عباس رضی الله عنهما به وي وی دا هغه لوزونه دي ما احل الله وما حرم الله چې څه حلال کړي دي او څه حرام کړي دي او څه فرض کړي دي او څه حدود یې قایم کړي دي نو په دې کې به غدر او خیانت او نافرماني نه کوي دا یې مطلب دی سوال موږ د الله سره دا لوز کړی دی چې موږ به ستا احکام ټول منو دا کلمه چې موږ ویلې چا وویل دا کلمه چې موږ ویلې ده دا لوز نه دی ته چې وایي لا اله الا الله لا اله الا الله څه مطلب دی چې نشتی د عبادت حقدار مگر یو الله او چې د عبادت حقدار دی نو منی به کنه به منی منی به او منی به ورلا دا لوز بیا ته وایي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم رسول صلی الله علیه وسلم د الله رښتینی پیغمبر دی نو چې رښتینی پیغمبر دی نو څه به کې تابعداري به کې دام ته لوز وکړو بیا ته وایي ایاک نعبد و ایاک نستعین لوز نه کې آدم علیہ السلام چی پیدا شو پا اگر ٹیم کی چیز آگر دا بچوں نے لوز آگر ستیشے ہو بھائی کی منگ نہیں ہو بل فطری لوز فطری فطری سنگا لگتا دی مخلوقاتو دا اللہ تا ہو گورا او سوچ پا کیوں کا دا دلالت پا دی نکی چی ردی یو خالق شتی نو چی دلالت پا دی کی چی ردی یو خالق شتی نو بیا بسکے دا دی خالق بندگی با کی او بندگی ستا ہوئی چی سید تویلی دی ویکا اگر با که چی دا سن منا کڑی دا اگر این منا شدی تا لوز وی کنه دا لوزونه منگ نیدی کڑی دا اللہ سر دا طول لوزونه دی نو ای ایمان والاو لوزونه پورا کئی آگا چی تا سو دا اللہ سر کڑی دی مطلب دا شو لند دا دیسی برا تاویم چی دا اللہ نا فرمانی مکاوی دا اللہ نا فرمانی اگر مکاوی حلال چی کمشی اللہ حلال کرده تب و تم حلال وی او چې الله کوم شی حرام کړی ته به ورته حرام وي او ځان به تې ساتي چې کوم حد یې ښودې پوله ده چې دا پوله د الله د دین ده ته به د دې پولو نه نه اوړې د الله د شریعت به لحاظ کې قدر به کې او حتی الوسع کوشش به کې چې عمل پرې وکړي حتی الوسع مې په دې ووي ځکه چې عبادات دا د وس مطابق دی بعض عبادات داسې دي چې د بعضو خلکو پرې وس رسي او د بعضو پرې وس نه رسي نو دی سوک نیشی ولی چی دا علیف نا دا یا پوری طول عبادات دا طول مسلمانو دا پار یو شان دی نا پا بازو زینو کی دا بازو مسلمانو سرا اسانتیا شوی دا زکی چی دا گوی وز نرسی لکه دا پاولا دا منز کول شو دار چا دا پار لازم دی چی پاولا دا منز کولش او چی نیشی پناسته وکه در دره پاره شده وست مطابق او دیسی بسی بیازه ده خواهدش یه مثال شو گنه بدی وانه بیشماره مثال وانه دویم قسم عقود کم یو دی اگه ده انسان هم سره دی انسان هم سره خود وزونه پیجنه کنه کنه نده دیتم وضاحت تزورت دی نه دیتم وضاحت تزورت نیشه ده خواهزی لگه گوره بعض علماء ولا دیسی لگه زید بن اسلام رحمه الله بوی وی عقود ده شپک قسمه دی عهد الله آغا لوزونه چی تا دا اللہ سر کری دی دویم قسم قسمم لوز دے کنے لوز نے زما دی پا اللہ قسمی چی زبا دا کار کوم دا لوز نے شو او دا اللہ نوم دی پکی واقستو دا بسر ترس ہے زما دی پا اللہ قسمی چی زبا نکو دا بسر ترس ہے اللہ دا چی
دیسی سنه دی زان بن کړی چې الله را توی ویکا یا د دیسی صد کولو قسم دی کړی چې الله را توی مکو دلته قسم لازم ماته او کفاره به ورکی خدویم وی اغه عقد چې تا د شراکت ته پر کړی دی یو چا سره دا به سر ته رسی لوز به پوره کی الله اکبر دې ته دی لوی ضرورت دی نن سبا دی کی چې کوم دوکی دړکی روانی دی کړ دا پارتنری او شراکت کده رونو یو کده پردوی دړي لو ایمان غواړي دا غړزړ غواړي د دې سنې چې بس پاوله کی چا خبرو کړي یاره کمنګ دې سره جمع شو کنه او دلته یو دغه کولا وک نو بلی ګرمه کیاري وې ډیره مزه به وکي زه چې ورځو پی خدا به ته سر ته ورسې ته به د دې پارتنرانو سره د آخري وخت پورې رښتینې پاتې شي تبو د روپی روپی حساب برابر ورکی تبو د دوکی د لکه نه ځان وساتي تبو د حرام او دروغ او دوکو نه ځان وساتي اول دی خبرو ته ګورې ځکه چې دا یو عقد دی یو لوز دی دا به سر ته رسي او دا خبره زنه کوم الله قران کې کړي د په سورت سات کې وی وقلیل ما هم او ډیر لګ دی هغه خلق چې هغه په شراکت کې او په پارتنری کې رښتینی دی دا خبره ده الله ده کله چې هغه داود علیه السلام له هغه فیصله راشي که نه هغه ځي کې دا خبره ذکر کړې وقلیل ما نو دا یو عقد دی لوز دی سر ته به رسي دپنېرې الله به یې درنه تپوس کوي که هغه ستا شراکت د رونو سره دی که هغه شراکت د ترونو سره دی او که هغه د پردو سره دی او که هغه د ملګرو سره دی او که هغه د عربو سره دی یو سړی به وي چې د عرب دی به کولي وي ځکه چې د بعضو موږ دا عجیبه اورېدلي چې لکه د عربو سره دوکې دړکې کول روا دي او د خپلو پښتنو سره به یې نه کوي وپوهتئ چې شریعت کې دا مسله کم ځای کې ده که چاته معلوم وي موږ ته دې موخئ چې عجم که د عربو سره دوکه کوي خیر دی او که عرب د عجمو سره کوي خیر دی خو عجم به د یو بل سره نه کوي او عرب به د یو بل سره دوکې نه کوي نه مارې ته څه وي چې کافر سره دې عقد وکړو که نه کافر سره رسول الله صلی الله علیه وسلم څه وي وی چې څوک راولږي او معاهد کافر مړ کړي معاهد چاته وي چا سره معاهده شوې ده مسلمانانو باچا خلیفه وقت دله اجازت ورکړې ده چې ته د دومره دومره وخته پورې دلته اوسېدی شي دا معاهده ده که نه ده او یو سړی راولږي نو دا کافر یې مړ کړو جنت ته تللی نه دي ویلي وی په دې سړي باندې به د جنت خوشبو نه لګي حالانکه مړ کړی څوک دی کافر یې مړ کړی ولی بیا دومره سختی غدر او خیانت شوی دی په لوز کې نو پاتې له مسلمان بیا هغه مسلمان چې ستا رور دی ستا ملګری دی ستا خپل دی نو دا په دې کې دنده راغله دغه شان عقد البیع وی بل قسم دی د بیع عقد بیع کې کی عقد کیږي که نه کیږي عقد دی که نه دا واله دومره راکړه دا سامان ستا شو دا وشو دا ما پتا در خرس کو دا پیسی وال دی تا عقد وی بدی که بدوکی دلاکی نکی دغشان عقد دا نکاح دا ما عقد دے کن لوز ندے نو پا دی کمم دوکی دلاکی نکی نکاح چی تلی دے کی گی دا یو لوز دے دا یو عقد دے نو زکر دا وادن او دا نکاح نبا توغی ٹکاری نجوڑے نبا تی مسخری جوڑے چیزه خیر دې دیسی بو کو زه خیر دې دغه بو کو اے اباز وی و یو پیری نکاح تر اول به وسره ګورو بیا به څه ګوري ته ته چې خزه نکاح کی تا را واست خپل نکاح کی تا لوز کړي دې تا لوز کړي دې تا خبره کړي دا تا لیکل کړي دي څنګه به ته دا چې ورسته به وسره ګورو الغرض دا ټول په دې کې دنه رالو یا ایو الذین آمنو اوفوا بالعقود